السلام علیکم فرینڈز سنگه تاسو ټول اور نو تاسو ټول ریزلټ دی مړ تاسو سنگه ته ټیک ټاک تاسو سنگه ټیک ټاک تاسو ما دا وینند د ماشومان ریزلټ دی مارچ منده ما اور دی کې ریزلټ وی ایگزامز وی زیاته خل مارچ مند کې هو پیلا پیپرز وی دا او خو دا بورډ لیول والے وی کنه هو ایگزامز روانم دی او اوس کم د جونیئر دی هو نن هو ریزلټ سم لگ بگ اناؤنس کی شیوی دی اور باسی دی نو پینڈنگ دی نو تاس ما دا وای چی تاس چی کل ریزلٹ ہون تاس سنگ فیلنگز چی کل ریزلٹ اگزیم پش اگزیم خو خلق زور کی خو چی ریزلٹ شپ آغا شپ خو چالا خوب ام نور دا خو ظاہر خبر دا ریزلٹ شپ مونگ تاو چی اوار ما شمان چیو نای گروز کو مونگ تا دوم را پتا بانا وا چی ریزلٹ ویسا پیلا خو دولا پیل دا خبر دوم را اعلام با نو چی مونگ با بی بس مونگ با کپ رو ریا فرسٹ رازیو سیکر رازیو بتر اکثر ما نمبر پا فیفت سکس کی رات لو فرسٹ سیکنڈر بارو بلکل رات لو نا نو ماشومان دې ته خوشحالي کې چې هغه سکول ته لاړ شي هغه لپاره ایته کپس مې لاو شي کنه او بس یو ورته وایي سکول والا ته اسی مې تاسو پاس نه یې خوشحالي شي کور ته راشي مور ته امي ته وایي چې موږ خو پاس شي وي او هغه خلک هم ټینشن علي چې کم اگزام کې بالکل تیاری نه کوي دا خو بالکل مطلب د انصاف خبر نه تاسو مهنت نه کوي او بیا تاسو ټینشن نه مالي چې موږ فیل شو مهنت کوي نو اله ټینشن علي تاسو مهنت نه کوي نو ټینشن فائدې نشته دسي بیکار ټینشن علي کنه نو ټینشن فری شي بالکل اور مے زما چی ماتی یادی زما چی کل ایگزام سخه خوشالم خپتی صحیح پیپر او کم صحیح یادم کم خدا ریزلٹ پہ وی کنا پوزیشن با علم یانا اصل خبر پوزیشن د پاره وی پاس خو پاس کې دغه ایزی دی پاس یې محنت کړی دی مشر پاس کیږي خو دې وی چی کمپټیشن وینې سبا کمپټیشن دور روان نه خلک چې فرست راشم فرست راشم او هغه بس ذهن کې دا وی فرست پوزیشن باندې سو بل سو مینټین نه کی او د ما بدی باندې قائم یم مې ته کوئی سمتا سو محنت کوي دوه متا سو خنم به راضي نو چې تاسو یو بل سره اوس نالک نالک سره لګي وي دیم فیل کیږي او زو چې فیل شم نو فائدہ نشته نو مونږ دا نه کوم مونږ ته پکاره چې مونږ خپل نه ځان نه اوچت کستو ګول لګي چې سو کس راضي مونږ چې دا فرست راځي مونږ ولې شرات تلې نو مونږ سٹارټ کې دا وایو چې مونږ مهنت کوو مونږ سبق وایو چې نیو نیو کلاس ته مونږ لاړ شو مونږ نیو بکس وګورو مونږ نه بس یو پېنې دې فرست نو مونږ سبق وایو او مونږ مهنت کوو بیا چې هغه هغه ورځ راشي نو مونږ هغه اراده بدل کو نو دوه خبرې مونږ ډیر زیاتې کو خبرې مونږ سره ډیر زیاتې دي ځکه چې اگزام حواله نه دي اگزام حواله نه خبرې ختمي غي نه ځکه چې مش دم د دې لپاره نو څنګه ته تلاوت سایت تلاوت د لپاره برازي فرحان نو به تلاوت کوي نه بعد نو خبرې کو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو انزلنا هذا القران على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتذكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم فرنسي لابتا سواري دو دير خلية واسكي ما شموكو وزنگ بل سيگمنت دي نات نات پر سات تاس کو چاغلا شی خپل کیوٹ چاند آواز ته ناتوي صلی الله علیک یا یا رسول الله وسلم علیک یا حبیب اللہ میرا گھر اولاد جا سب آپ پر قربان ہے مرحبا کتنا حسین را نبی سلطان ہے مرحبا کتنا حسین را نبی سلطان ہے عائشہ کے ہاتھ سے جس وقت سوئی کھو گئی عائشہ کے ہاتھ سے جس وقت سوئی کھو گئی مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئی مسکرائے آپ تو ہر چیز روشن ہو گئی چہرہ رسول ہے چہرہ رسول ہے یا چودھویں کا چاند ہے مرحبا کتنا حسین را نبی سلطان ہے مرحبا
انگلیاں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر انگلیاں کاٹی جنہوں نے حسن یوسف دیکھ کر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر دیکھ لیتی آنکھ سے میرے نبی کو وہ اگر پھیر لیتی دل پہ پھیر لیتی دل پہ چھڑیا یہ میرا ایمان ہے مرحبا کتنا حسین رکھ نبی سلطان ہے مرحبا کتنا حسین را نبی سلطان ہے فرنس تاسو نه تاسو د دې د خپل اواز کې ماشوم ویل ورکوټه او لکشن فرست ټایم او کیمرې مخته نه لکشن تی بتا کیا پوچھتا ہے وہ کتابوں میں ملوں گا میں کہ مسیح جو میں نے کے وعدوں میں ملوں گا میں آنے وال کل ہوں وہ مجھے کیوں آج مارے گا یہ اس کا وہم ہوگا کہ وہ ایسے خاک مارے گا تمہارا خون ہونا اس لیے اچھا لڑا ہوں میں بتا آیا ہے دشمن کو کہ اس سے تو بڑا ہوں میں میسی کو مسیح ہوں جس کے وہ بچوں سے ڈرتا ہے بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے لڑتا ہے بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے لڑتا ہے وہ جب آتے ہوئے مجھ کو گلے تم نے لگایا تھا امان اللہ کہاں مجھ کو میرا بیٹا بلایا تھا خدا کی امن کی راہ میں کہاں سے آ گیا تھا وہ جہاں تم چومتی تھی ماں وہاں تک آ گیا تھا وہ میسی کو مسیح ہو جس کے وہ بچوں سے ڈرتا ہے بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے لڑتا ہے بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے لڑتا ہے مجھے جانا پڑا ہے پر میرا بھائی کرے گا اب میں جتنا نہ پڑا وہ سب میرا بھائی پڑے گا اب ابھی بابا بھی باقی ہے کہاں تک جا سکو گے تم ابھی وعدہ رہا تم سے یہاں نہ آ سکو گے تم میسی کو مسیح ہوں جس کے وہ بچوں سے ڈرتا ہے بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے لڑتا ہے بڑا دشمن بڑا پھرتا ہے جو بچوں سے لڑتا ہے تاسو واره د ماشومان یو ملي نغمه نه څه څنګه وته وای ځکه چې دا آی ایس پی آر والا پریپیر کړی او ای پی ایس سکول لپاره کړی چې هغه سانحه شوی وه نو تاسو واورئ د ماشومان وویل او نن سبا دا ډېر زیاته کامن شو وله هر څوک یې وایي او اوس به کتاب کاپی به پرنټ هم رالو نو مایره اوس زموږ سره بل دی خاکه ده نو راځي دا سکیټ وګورو دا سکیټ څنګه دی او ما ته خو بالکل آیډیا نشته او نه راته دوسه ویلي ماشومانو نو راځي ما نور او تاغي ګروپ نو راځي چې وګورو دا سکیټ څنګه دی چې موږ انجوای کوو نو پہله ټول نه پہله اخره پاتاس کلیپ یې انکه چاهو راشي او جوش سره خپل سکیټ وکړي پہله ټول راغی او جامې ساتي وشه مو تاسو کې سشوا پرنسپل ہے سشوا اخوا ہمارا کدو سشوا پرنسپل واٹ ای دی واٹ پرابلم مان انگلش منگلش نہ راضیا دا زما زویم ول رو شڑلو دخ سہار دل سہار دات دل تنات ام دخ پر مشمان ته تبخ زی سہار وخت دوم را دغه کم کپڑی ول او من زم دغه ول او من زم زی راواز سو مدل ته چو گورم دی واپس سکول نہ راش دا سنگ خبره دا ولیا فی سونم سی ورکو دام سی ورکو دا ولی خالا راشا ولی تاسو واسکا د دې ماشوم ولې وشاړلو جامې هم سپاوی او د ریډم را و نو چې لټ اور خلک راځي خلک ماشوم سکول نشړي مونږه میډم نو کړی بیا کړ میډم نو تنخوا خلک پدې نه کټ کې کنچ تاسو داس ماشومان هم شړي او دام شړي ما د بم تاسو کړو تاسو مانه کنه تن ها کټ کوي یا بیا داسې نه کوي نه نه موږ دا دا زوی دی سکول نه نو با سوراز راځه بچي دلته نه وې دي سره پبلک سکول ته نه ورکه دغه کټ کوي نه ورکه سکی ا دې سره پبلک سکول خود نه خله نه وې نه وې الوس وته دی یا په ټوله دنیا کې مشهور سکول دی الوس او نام یې په بدل کو دغه شو موږ به داسې کو دی دې سکولونو کې به موږ خلک وچه تن خانه غانم ټکټ کوي دام کوي دام کوي راځه بچي زتاغي کې داخلو ما
على دي سنجا مورياني ديا دا كم سكول ياد قدي سر حد بابليك سكول. وقتینه موږ د وی ایگزام دی د سیل دی ماشمان پوزیشن علی او نالی موږ پوزیشن الو نالو تاسو ګورئ ماشمان سره ټرافي دی بیا زیات تر ماشمان سره ټرافي دی او هغه پوزیشن زغستی تر هغه خوشحالي سلیبریټ کول پکار دی هغه خوشحالي هغه ته پوسټ کول هغه سینه فیل کی او هغه لفظ سور سره فیوچر د بارا سو ان ایکسایټډ دی چاګي پلاس کې ټرافي دی محنت کړه کنا اسی وته بس محنت کړي نه یو خو محنت زګه کړي چې دې کې لک نه چي اخو سکول باندې پرز دي اخو بورډ کې چي نو دې کې ماشومان دې محنت وکړي وي او دې فیسز نه لګیم چې دومره اکسایټډ دي دومره خوشاله دي چې دې ټرافیز لاس کې نیولې دي او ولې باندې خوشاله دي چې دې خپل کلاس کې دومره ډېر کسان کې او چې امي ما د پوزیشن وخت ابو ته وي چې شیر کې کول کې هاڅه کوي د فرست راغلم سیکنډ راغلم پوزیشن خپل شیر او بیا وته گیفټس ملاويږي دې لپاره ماشومان زیات تر خبره شي دا محنت کوي موږ بچي کله سکول کې موږ چې کله ریزلټ ما وکاله اکثر ډېر درو خو نشم ویلې ما چې ته بشان دي څه خاص نه لري غاسه فاست سیکنډ ترډ کله کله مې غاسو نو چې کله به موږ عام پوزیشن ما غاسو 5 6 7 م غاسو نو موږ ته به موږ ټیوشن ټیچر وا ای به موږ ته گیفټ راکول اسی بیسا ای وی چې لکه دی کې حوصله افزای مطلب چې دی نور مهنت کوي دی دی نم زیات خ نمبر سپاشي نو ته دی ماشما سم خبرې کوي چې دی کم کلاس ته کم کلاس لاړو او دی څه پوزیشن اغستې دي نو سس نیم دی مدی ہتا سو کم کلاس کی وئی چتا سو دا پوزیشن اگستے 3 او پوزیشن میں ساگستے سیکنڈ نو کمپٹیشن سخت تو کنا تا سو وچ بس اسی عام کسان دو مستا سو کلاس کی لائک نو عام کسان لائک نو دوم نو لائک نو جگہ دا سیکنڈ پوزیشن اگستو مطلب تا سو دے زت محنت نہ دے کرے والے نہ ما محنت وکړه دي نو څه امید لري چې تاسو اوس فورت کې شوي نو تاسو به دې نه چې محنت کوئ چې فرست راشي وکنه فرست یا سیکنډ یا تر دې دي کې برازي فرست نشي راتلی پته نشي محنت کوي کنه کوم بنو دا ته وایي چې تاسو سونو خوشاله شئ تاسو سیکنډ پوزیشن اغستې دي ډیر زیات خوشاله الله مو دا خوشحالي نصیب کا او امید لرو چې تاسو بل کال به هم چې کلم غو دي سکول درازو ان شاء الله تاسو فرست پوزیشن والی او تاسو تاسو کم پوزیشن اغستې فرست کم کلاس کې فیف او سکس شوي او نو تاسو فرست پوزیشن اغستې خوشاله سمره ډیر خوشحالي ډیر او ډیر خوشاله ولې زکه چې مهنت هم کړې دي زاد مهنت مو کړې دي تاسو شکل نه لګي تاسو نو کیوټ هم دي نو خو ښه اند سمایل هم دي اې دي سونو خولي او تاسو مهنت هم کړې دي تاسو کوي چې ول کلاس کې مهنت کوي کنه او کوبه کوبه تاسو سټډي روټین څنګه تاسو څنګه سټډي کوي چې دا ماشومان چې کم نور ماشومان هم دي دیم از دې کې تاسو نه چې دیم بیا بل کلاس زینو دیم فرست راشي بس مونږ به ورلو خو تاسو ته وایي چې تاسو بس کوي مطلب سٹڈی سنگ کول پکارا چې کو تلاشه بس نه ودشي آرام کوي بیا نه پاسټ سٹڈی سٹارټ کوي پر نه ورځ تاسو سٹڈی کوي کنه پیپر دوران کې صرف کوي پهل نه ورځ دا وګه ما سٹارټ کی ویلو چې پهل نه ورځ چې تاسو سٹڈی کوي نو تاسو همیشه فرست راځي نو دین تاسو ته وینئ تاسو پکای چې اوس همیشه نه سٹارټ تاسو فرست ډے فرست نه واخلې او تاسو کم پوزیشن واغستو فرست کم کلاس کی 3 3 کلاس کی اور کلاس کی سٹڈی حوالے سر مطلب تاسو ٹیچران نے خدی تاسو ډیر زیات محنت کړي ٹیوشن مو چتویلې ہاں ډیر زیات خبر ده چې تاسو بخپل محنت باندې بخپل سٹڈی کوي بخپل سیل باندې او تاسو فرست پوزیشن واغستو ډیر زیات محنت وکړي تاسو الله نورم کامیاب کړي تاسو ماته تاسو کوم پوزیشن واغستو ترډ پوزیشن ترډ فرست ولې راندلې تاسو محنت یو ډیر نو کړې ثوڑی مې وکړه نمبر راغ خان لکه تاسو نه زیات محنت بل چا کړه نه هو پوزیشن واغ تاسو ما ته وای تاسو به نیکست ټایم دینه زیات محنت کوی تاسو فرست راشي لکه اراده یو نشتا ستمه خو پته راته نه لای قسمت باندې او الله تعالی دا ورځ نصیب کوي فرست راشي تاسو ما دا وای تاسو سټڈی کی مستری زیات کوي یا لوبي زیات کوي سټڈی زیات کوي سٹڈی زیادہ کوي لکه پڑھا کو سٹوڈنٹ ای گڈ خا تا
تاسو ما دا وای تاسو کور کې امی ابو تاسو تاسو بس کور ته لاړ شي کانت تاسو کور کې وای چی د فاش د زتر رالم نو تاسو تب ابو یا امی سه گیفت راکای سبې ته وی نه تاسو ته مهنت کړې ده خامخا امی ابو گیفت ورغی کنه نا بس پیسې ووالی او بس دکان ته لاړ شي کنه او وی اها د ماشومان ټول لږه خبره چې هغه شاپ ته ځل منډه کی او ځان سم دې سامان وایي تاسو کوم پوزیشن واغستو third position تاسو کوم کلاس ته شوي 7 ته شوي دومره ورکوټي ماشوما 7 ته شوي فرند لک عبرت والی خډی زیاته تکړه لاله ښکاری ماشوما ماشاءالله نظر نه دی الله ساتي تاسو ما دوه تاسو third ولي واغستو تاسو first second کې ول رانلی موږ چې څومره مهنت کړو موږ دا غي مهنت مایرا صحیح خبره فرست اف پوینت خبره وکړه چې ما سره مهنت کړم ته ما غا ریزلت ملو شو بس خلک نو خلک ما مهنت وکړم ما سره زیاته و شو دیوی چې ما سره مهنت کړم ته ما غا ریزلت ملو شو ډیر زیاته خبره دستا سوچ ډیر زیاته او جوړې کې بس فیوچر کې ساينس ډاکټر ته ډاکټر به جوړې کې ډیر زیاته خبره ده او تاسو نه اخو یو ماشوم ده تاسو کوم پوزیشن واغسته سیکنډ پوزیشن کوم کلاس ته شوي 4 فورته شوی دومره ورکوټي ورکوټي او تاسو فورته شوی هدا سم دا وای تاسو چې مهنت زیات کړو کلګ یاد ها دې زیات مهنت کړو نه دې خالي ټیوشن ته ځی او نه نه بس بیا زیات مهنت یو کړو نه بیکار تاسو کې ټول کې تاسو ټیوشن ته تللی یس ها او تاسو ها تللی دې ټول کې یو ماشوم چې هغه یې ټیوشن ته نه تللی واه سیلف سټڈی کړی دا او ما فرست پوزیشن واغستو نو تاسو هغه د اخی د پارټی ځکه کلیپینګ کې ټول دا ټول نه بیسټ ریزلټ ا ملو چې سیلف سټڈی بهترین سټڈی دا چې تاسو فرست ډیر سټڈی سٹارټ او سیلف باندې کوئی خیر ډیر مې یو سوال یادوي ټیل اینڈ ایگزامز کې تاسو فرش شئ که تاسو کم از کم 2-3-4-5 چپټر یې وایي په خپل باندې ایگزام ته پاره دومره ډېر سب یو سوال ډیر یادوي نو 4-5 چپټر وایي ایگزام کې تاسو باندې دومره برډن نه وي او تاسو به همیشه کامیاب وي مې تاسو ما دا وایي تاسو دا بول سره پاره نه وي بول زه کړی وایي دا سبا خپل وخت کې خو دې دا وایي دا تاسو پته نه دا ګیمونه پیم کړې دي او د ماشومان تاسو ظاهريږي دا کمپټیشن ګیم دي مطلب ټو سا طرف ته ماشومان ولر دي ټو سما سایت ولر دي نو دې ماشومان کې کمپټیشن دي چې دې بده دا لری مونږه باس کې ځکه کې خو دې چې نږدې کې خو دې باندې نشانه زر لګولا دا دام سي دا دا ول کوټي ماشومان دي چې دي نشانه لګي مې دي نه ګټ وړي اصل مې ګیم هغه شي لري کنه چې ته نه نو خو ګیم نشه نه زر اونې لګي کنه زه به مخلي کنه ګیم نه لکه چې جي 2 بیا هم نس دي شي 2 سر 4 چانسز دي 4 سره به هټي چې بس یو سلیم وین نه کوي 4 بالز دي او یو ماشوم به ټول 4 بالز دي کې ګرځي چې تاسو باندې یو غوزه هغه وین نه دي موسه نو فرست موږ دي نه سٹارټ اخلو نو تاسو نشانه بوله کې دي مس ته کم صحیح اه تاسو راشي دي مخته ودرېږي دا والی بالز کټو تاسو نه پېره ماشوم چې کمره له اګي دوه بال دی باسکټ کې واچو تاسو کټو 3 او یا 4 واچو ان تاسو وبین لري ټیک ده او تاسو ګیم سٹارټ کړئ وینر ویل یو وان چل مایلا نو تا هیڅ موږ سره اوس تک ماشوم راو ګوري چې دې دا بال دې کې اچولې شي کنه شي صحیح ګیم سٹارټ واخلئ چولی فرینڈ دی ماشو موږ سره وین کو نو خامہ خاص چې ټو بالز واشه نو بایو هی یو واشه باقی دوا باقی یوم نا ظاهری خبره وینر دے اور دا خپل ریزلٹ پکار دی نو څو خص مهنت کې ناغه راغی سیلا پکار دی نو تاسو ول تاسو دې
فرینڈز مونږ سره د کوېز راوند تاسو ته پته ده چې مونږ سره همیشه کوېز راوند په خپل پروګرام کې وي ځکه چې دی کې مونږ ماشومانو هغې خپل مرضي باندې هڅه کوي خو دا یو دا یو راوند چې دا زمونږ مرضي سره وي ځکه چې دی کې مونږ چې کوو چې ماشومان څونه سټډي تکړه دي که نه دي دا څونه سټډي کېس کړي که نه ما کوېشن ریډ کړل او دو چې کوم کوېشن را کړو د اوسه پورې دوسې کوېشن لکه چانې را کړو چینج دي سمپل سمپل کې دي لږ شانې چینج دي او لږ شانې مشکل هم دي مشکل نه دي خو اسلامیک دي او هم دي سوالات دي کنه ایوټ از یور کانتری نیم از یور سیټی نیم داخل دي دینه مطلب لک شانتی مختلف دي کنه او دا دي د خو به هر سکول کې مونږ ته بس اندغه کوېشن ملایوي سیم واټ از یور نیم واټ از یور ان ویچ کلاس ډو یو ریډ ا سیمپل لا سیمپل کوېشن دا خو نه کلاس ماشوم ته مرګ دي نو مونږ ته به هر یو سکول ته بکا چې هغه لا ډیفرنٹ ټو کینر سنگ چې دي ډیفرنٹ ټو ماشومان نو نالج کې اضافه کول غواړي نو هو ته لک شانتی ډیفرنٹ شیز خو نه او بس یزدا کوي مشکل به یزدا کوي نو او چې سوال نه ورځي تاسو آسان آسان خې چې هغه غټ سوال نه ورځي تاسو سکول نوم دغه دې پکا خرابې چې سکول کو نه دی خولې دا سکول والا پکا لري چې هغه سټوډنټ گائیډ کوي هر لحاظ نه آسان مشکل هر لحاظ نه ما پہلے کوشچن تاسو ته د حضور صلی الله علیه وسلم کی ولادت کب ہوئی 12 ربیع الاول صبح صادق کے وقت ہوئی ویری گڈ صحیح آنسر میں بتا سکتا ہوں فرسٹ کوشچن دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے والد کے ساتھ تجارتی قافلے کے ساتھ کہاں گئے تھے ملک شام صحیح آنسر دیں تما سیکنڈ کوشچن تاسو دا دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ ماجدہ قریش کے کس قبیلے سے تعلق رکھتی تھی بنی زارا صحیح آنسر دیر پارک لیکن سے تاسو تما تاسو سیکنڈ کوشچن دے چھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مور وفات سولنو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کم کنی سرا مکہ تا واپس را غلیو ام الایمان صحیح آنسر دیر پارک لیکن کی زما دریم کوشن تاسو دا دی د حضور صلی الله علیه وسلم واده چې حضرت ختیجه رضی الله عنها سره وشو نو د هغې عمر څو 25 سال زما تاسو تھرډ کوشن دی هغه جنګونه چې کوم کې حضور صلی الله علیه وسلم په خپله شرکت کړی او فتح حاصل کړي وه هغې ته څه نوم لري نه راځي صحیح ستاسو گیتا آنسر نو ورځي دا کوشن پتا سو درځي تاسو جواب راکړي ان کو غدواد کړي صحیح آنسر زما تاسو سوال دی حضور صلی الله علیه وسلم څونه مسلمانانو سره فتح مکه ته روان شوی 10,000 مسلمانانو کې ساتھ صحیح آنسر زما تاسو نو کوشن دی فتح مکه په موقع باندې حضور صلی الله علیه وسلم تاسو شیز اعلان کړو فتح مکہ موقع باندھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عام معافی اعلان کریو زما تاسو سوال دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کلا اور کم سے کہ بیمار شوی حج کے دو ماہ بعد 13 دن آپ کو بخار ہوا صحیح آنسر دیں فرینڈ تاسو کتو چې موږ سره ګروپ اے وین کو اور موږ سره ګروپ بی چې دنه اغه او بیللا نو موږ به گیفت خدا سپا چې دوان ټول کو زکه چې دوان مهنت کړی د سفیو کشن سره خو موږ چاله اغه نه شو ورکول مهنت مثلا د سکول نه شو نو د سره موږ سره د سکول پرنسپل مم فوزیا ولار دا ای خپل ماشومان لا چې دوه مهنت پکړی ای له گیفت ورکي نه ته موږ شازی ای له ماشومان لا گیفت ورکي گفٹس کو ماشومان میم ماشومان لا ورک لا تاسو ډیره مهرباني میم تاسو تر علي اور موږ لا دومره ټایم راکو نو د سبا موږ سره پروگرام ډیز ات ټایم ډیز ات لګ دی زکه چې زړه خو مونږ کیږي زکه چې ماشومان ډیز خپل خپل تیار او موخه د ریزلټ باندې غړي ځات انځای کو دي سکول کې او تاسو ټول ماشومان ډیز ات مننه چې تاسو موږ دل کې موږ دونه ډیر خوشاله ګلو او انټرټینم کلو او خپل خوشالیان یو سره شیر کړی دونه کې تاسو موږ سره ټایم بالکل لګ دی تاسو واش سایټ ټوب دونه ټایم پوره شو نو دونه کې ماري اجازه سره کوي د ستاسو هوست مهویش د ستاسو هوست مایا الله پامان اللہ حافظ